کرونا پتلو راتلو زیاتیږي کرونا پتلو راتلو زیاتیږي شیرین یار مرازا نبدر زما گرانو هیوادوالو د روختیا نړیوال سازمان سوای د کرونا د مخنیوي په خاطر باندې په لاسونه هر ځدی په اوبو او صابون باندې د شلو ثانیو د پاره پریولي د ټخی او پرنچ په وخت کې د کاغذي دستمال څخه استفاده وکړي کاغذ نه نو بیا اچھا د سنگلی څخه هم استفاده کولای شي د لاس ورکولو شکلولو او د غیږ له رغبل څخه ډډه وکړي د بدن د مقاومت د لوړولو لپاره د ویټامین سي لرونکو میوه او ترکاری څخه استفاده وکړي د ګڼې ګڼې ځایونو ته له تګ راتګ څخه ډډه وکړي که غواړئ چې روغ پاتې شئ نو پر کور پاتې شئ